عزیزانو یو صحابیو داغنمو حضرت حنزله رضی اللہ تعالی ام پا دغش پا داغ وادش ہوئے دوادر ام بایش پا دا او حضرت حنزله رضی اللہ تعالی عنہ خوب گوری پا خوب کس گوری چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے وین روانی دی او زخمی دی نو پا بدغا خوب کے ٹوپ کو دا کٹ علان دے ادرے دا آناوی ورطوی چی حنزله ولی خوب کیو یاری دی وینا طبیعت تی خراب شا وینا سچلو شو ورطای بی بی خوب می ولی دا چازه چی پچا مینه ما آپ وینو رنگ دا احد پا میدان کی ولار ناوی ورطوی چی حنزله و دشا اللہ بندہ دا دا وادر امبیش پا دا دا پا زندگی کے دیر دا سرورش پای تو سکے حضرت حنزله ورطو فرمائل چھے او بی بی پا یو زڑکی دو مینی نزائی یا با زتا سر مینہ کوماو یا با محمد الرسول اللہ سر نما ستا پا مینہ باندے داقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم مینے تا ترجیح ورکڑا تا پریدم وغت ازم ناوی ورطوی چی ہے حنزله زی خوب پاتی کی گی نا او یو خبر در تکوم چی ما خود تا پرانا کی لی دلیم نی نو کتلاری اول تا شہید شوی نو زب دا قیامت پورستا سنگا پی جنم چی دا زما خاون دی نو حضرت حنزله خپل لستون اوشلولو آورتوی بی بی دا قیامت پورزی دا محمد الرسول اللہ دا نشان لان دی چی دا چا لستون اشلی دلی نو آبستا خاون رامن دی میدان تراغ ہے سگوری چی حضرت حنزله رسول اللہ ولار دے دغشو دتورو پرکارو باران حضرت حنزله بے اختیار سینوا چولا پا مرگ او شہید شو چه شہید شا ورسرا خواکی یو بل پروت تے حضرت زید رضی اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا یو کانی پا خلا مبارک او لگی دا غاخ مبارک مات شا اوینی پی روانی حضرت عائشہ و بی بی فاطمہ و بو پا سرا منڈکڑی چی دا رسول اللہ دا داوینی پاکی حضرت زید باندی تیرے دین و اغیو ارتدا سے عائشی تا اشارہ اکڑا چلگ غوگ رانیز دیکا چا خبر ادر تکو اغیی چی دا سے غوگ ورنیز دیکڑا ورتوی بی بی پا دے میں پوئی کا چی رسول اللہ وفات تے و کشید شوے دے نو اغیو ارتوی چی وفات خو ندے خو پا یو کانی لگے دلے دے او دا غاخ مبارک مار حضرت زید ہوئے چھے پروردگارا کاش چھے پا اغا کانی چھے زما دا محبوب غاخ لگے دلے دے خدا ہے زما ٹول پی مات ہوئے خو چھے دا غاخ نوے مات خدا بی بی زما آخر وقت ہے
الودائی سلگئے واما و سردار کونین تب زما آخری سلام رسے او دا بورتا ہوئے چه زید پسینہ سوریا پلا رکی پروتے او تا تیوی چه زما دی پی آخری سلام. حضرت عائشہ چرالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتا ہو فرمائل چه ولیم نا وقت و یا رسول اللہ حضرت حنزلم لارہ کی شہید پروت تے اور حضرت زیدم پلارہ کی شہید کے دو والاو ما تے پا وقت کی دا خبر اکڑا چہ زما آخری سلام سردار کونین تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغوینی صفا کے دل پا زیب ریخو منڈی چہ منڈی کی چہ ورا گئے نو زید سلگئے والے نو دا زید سر روچت کو پا خپل پتو نکے چی پا پتو نکے خونو پا دے مخور تلاس ہوئی. اللہ دار رتبہ پا امت کی بچالا ملاو شوی وا چی دا چا سر دا سردار کونین پا پتو نکرو او دار رتبہ پا امت کی لاچا تا ملاو شوی چه دا الودائی سلگو پا وقت که دا سردار کونین لاس دا چا پا مخ گرزی دا رتبہ او دا دی انداز او مقدار زدی وقت که تاسو تا بیانونه چردش پا دی مقام او پا دی رتبہ با یا خدای پویده یا با پی زید پویده یا با پی محمد رسول اللہ. زما عزیزان راغه حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ جنازہ روچہ تک جنازہ روچہ تک نو جبریل را و یا رسول اللہ حضرت حنزلہ تبا غسل نور کوئی شیدان طول دو وحد چدی بے غسل بخخی و حضرت حنزلہ تبا اللہ حکم کرے دے چھے ملیکی غسل ور گئی دادا خدای حکم او زد آگے پا ڈیوٹائی کم جبریل علیہ السلام چھے دا حنزلہ دا غسل ڈیوٹی بزکوم حضور علیہ السلام ور تو فرمائل چھے دا خو شہید ورطوی دد وادر امبائش پاوا دیستا پا مینہ کے دا سے مستغرقو چھ دا غسل تا ندی کتلی او میدان تیرا منڈکڑی دی وجن حکم دا دے چھ حنزلتا با غسل ملیکی ور عزیزانو پا دی دا علماء حضرات پوئی گی چھ حنزلہ پا حدیث کی چھ چرتا دا حنزلہ ذکر راشی نو التا ور سرد آئی چھ حنزلہ غسیل الملائک اگا حنزلہ چی چاہتا ملیکو غسل ور کر زما عزت مندو آوازو شو اللہ پاک دی تاس ٹولو تا اخی دا احد غر دا سی او کنڈاو غندی دے نپاغی کے صحابہ کی نولی رسول اللہ چی دی طرفنا دا دشمن خطر دا تاسو دا کنڈاو ساتی لان دینا شیطان آوازو کو چھے ان محمدن قد مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کرے شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید کرے شو دا آوازو شو چھے دا آوازو شو صحاباو آغا کنڈاو پرے ہو لان دیرا کش آغی ہوئے چھے رسول اللہ وفات شو اس من کنڈاو نا چل ساتو چھے منڈا کچھے دے اگور عزیزانو چھے دیرہ کچھے حضور علیہ السلام را پاسے او صحاباو تے ہوئے چھے تاس ولی را کچھ ہوئے او دا مرچم پرے ولی ویا رسول اللہ منگا آواز واؤ رہے دے چھے حضور وفات قتل کرے دا آیات را رہے چھے وما محمد الا رسول وما محمد الا رسول
قد خلت من قبله الرسل ندى محمد عربي مگر یو رسول لے قد خلت من قبله الرسل دینا مخکم دیر پیغمبران تیر شوی دی دا آخری پیغمبر افا اماتا او قتلا اے صحابو کدا پیغمبر مرش او قتلا یا قتل کریشی انقلبتم على اعقابكم نتاسو بتختی پا پندبان وما محمد الا رسول ندے محمد مگر یو رسول دے یو انسان دے افا اماتا او قتلا کدے مرش یا قتل کریش انقلبتم على اعقابكم تاسو به تختئ منډې به وهئ نه پیغمبر وفرمایل صحابو زموږ دا جنگ او جدال چې دی دا زما دپاره نه دی زموږ جنگ دا الله دپاره دی که زه قتل شوم ام به تاسو جنګیږئ او که زه مړ شوم نو ام به تاسو جنګیږئ چل مرا